وړه ګران شو. والله ته به حیرانه شي. ګران شو نو څه چلو کو چاته پر یادو کو که زمونږ او ستاسو دا کار دا کم پروګرام چې روان دی چې خلک درنې کوي او خلک جلوسونه کوي او مظاهرې کوي، والله د دې نه به بدتر حال راځي. دا خبر یاد ساته. په دې درنو باندې، په دې مظاهرو باندې، او بیا خاص کر د دې اوسنو حاکمانو سیاسیانو یا د مخکنو د دې نه د خیر تمه کول د سیدي لکه د غوی نه چې څوک د شودو تمه کوي. د دې نه د خیر تمه مه کوه. نیچر د دې شکلونه د خیر سره موافق نه دي، د دې رنګونه د شریعت خلاف دي، د دې ناسته پاسته د شریعت خلاف ده. د دې نه ته د خیر تمه کوې، خپل الله ته ولې نه فریاد نه کوې؟ دا 4 کلمات په دعا کې وګوره. ستا او زما نبي رښتیا ویلي، والله ته به د رزق لپاره بیا مظاهرو ته نه محتاجه کېږي. خو بس خلکو داسې خبره ده ځان ته مسلمان وایي، هغه کارونه کوي. په حدیث کې داسې راغلي، د الله نبی داسې فرمایي ان الله هو المسعر. الله وایي دا نرخ ګرانول او زیاتول دا د الله کار دی، دا د مخلوق کار نه دی. یو بانډچي و ډېره ښایسته خبره ده، الله دې ولې جنت ورکړي، ډېر ښایسته بانډچي ته چا ویل غنم او وړه ګران شو. د هوښیار سړی و، د بانډې و، ویل که یو غنم په 1 دینار شي کنه، 1 دینار تقریبا 1 توله 100,000، ویل که یو غنم په 1 دینار شي، زما دې ویل په الله قسم د دې ذمواري زما نه ده، دا د الله ذمواري ده، هغه به راکوي کنه. زما او ستا رب داسې ویلي وما من دابة في الارض الا على الله رزقها. داسې یو ځناور نشته دی چې رب ولې روزي نه ورکوي. موږ چې ولې ذلیل یو، موږ ولې خوارزار یو، موږ د الله نه غواړو، موږ د مخلوق نه غواړو. زموږ ښځې تور سرې په لارو کې په رزق پسې منډې وایي. والله خاوند یې ورته دا خبره نه ده ښودی، دې تور سرې ته دا خبره نه ده معلومه چې په جومات کې په کور کې یو 2 رکعته لمونځ وکړه، الله ته سوال وکړه. د 2000 او د 3000 روپو لپاره زموږ ښځې بې ساتره شوې، زموږ عزتونه لوټ شو. خو چا دې خبرې ته الله ته ولې فریاد نه کوې؟ حدیث کې راغلی عبدالله ابن عباس وایي د الله نبي فرمایلی من لزم استغفار جعل الله له من كل هم فرجا. چې مشکل راشي ډیر وای استغفر الله استغفر الله. د الله نبی فرمایي هر غم به ختم شي ومن كل ضيق مخرجا، او د هر تنګۍ نه بل الله د پراخۍ کولوالي لا هر ضیقت او تنګتیا به ختم شي. او آخري ورزقه من حيث لا يحتسب، الله بدلا د هغه ځای نه روزي درکوي چې ستا په دې خیال کې به هم نه راځي. بس الله نه وغواړه. بس قال ربكم ادعوني استجب لكم. یو حدیث کې رسې راغلی من كثرت همومه وغمومه فليكثر من قول لا اله الا من قول لا حول ولا قوه الا بالله. د الله نبی دې فرمایي غمونه زیات شو، وجه شته، داسې غمونه چې وجه هم درته نه معلومه چې ولې خفه ملک. نو سبا کې دا ټکی وایه چې لا حول ولا قوة الا بالله. بس زه د نیک ګناه نه نشم اوښتی مگر د الله په مدد، زما په یو نیک عمل باندې طاقت نشته مگر د الله په مدد. او حدیث کې داسې راغلي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې دا کلمه نه ده، دا انها کنز من کنز تحت العرش، دا د لا حول ولا قوة کلمه چې ده دا د عرش د لاندې د خزانې نه هغې خزانې ته د لاس وراچاو کومه چې د عرش د لاندې ده. او په حدیث کې داسې راغلي د ترمذي دا د لا حول ولا قوة کلمه چې ده انها باب من ابواب الجنه. د دې کلمې په وجه یوازې دنیا سمېدل نه دي بلکې د جنت په دروازه دې هم ورننه باسي.